کله چې تاسو د خوراکي موادو د ساتنې بنسټیزه قاعدې نه مراعاتوئ نو ښایي خپل ځان او نور له خطر سره مخ کړئ. د خوراکي موادو د مسمومیت خطر د څلورو طلایي قاعدو سره کم کړئ. خوراکي مواد یخ وساتئ، خواړه او غوښه په یخچال کې کیږدئ او یا په مسالو کې یخ کړئ. که خواړه د 2 ساعتونو څخه ډیر بهر پرېښودل شوي ویې کاروئ، ویې خورئ، خو بیا یې یخچال کې مه ږدئ. که خواړه د 4 ساعتونو څخه ډیر له یخچال بهر وي نو هغه وغورځوئ. باکتریا کولی شي په هغه خطرناکه حرارت کې چې د 15 څخه تر 18 درجې سانتیګراد پورې وي وده وکړي. په خوړو کې د لاس وهلو څخه مخکې خپل لاسونه په بشپړه توګه ومینځئ. میزونه او سامان پاک او وچ وساتئ. ترکارۍ او هغه خواړه چې پوخ شوي نه دي ممکن له اومې غوښې سره ککړ شي. همیشه د خامې غوښې لپاره بېله تخته، کاسه او چاقو وکاروئ، ځکه چې د خامې غوښې اوبه ممکن هغه باکتریا ولري چې د مسمومیت لامل ګرځي. کله چې تاسې ناروغ یاست د نورو لپاره خواړه مه تیاروئ، ځکه چې باکتریا کولی شي د نورو خوړو ته انتقال شي. خواړه په بشپړه توګه پاخه کړئ او وګورئ چې په کوفته یا غوښه او یا ساسج کې هیڅ ګلابي رنګ او یا د وینې رنګ پاتې نه وي. د خطرناکو باکتریاوو او آفتونو د له منځه وړلو لپاره غوښه په بشپړه توګه پخه کړئ. د ډاډ ترلاسه کولو لپاره د تودوخې درجې معلومولو لپاره تودوخې اندازه کوونکي آله واخلئ. د خپل ځان او نورو د ساتنې لپاره همیشه لیبل وګورئ. د الرژینو یا د حساسیت کولو موادو د ساتلو لارښوونو او د انقضا نیټې وګورئ. که څه هم خواړه ښکلي او خوشبوي ښکاري خو د انقضا د نیټې وروسته به دا خوندي نه وي. که شک لرئ هغه لرې وغورځوئ. خواړه یخ وساتئ، خواړه پاک وساتئ، خواړه ګرم وساتئ او لیبل یې وګورئ. د خوړو د ساتنې په اړه د لا زیاتو معلوماتو لپاره د foodauthority.nsw.gov.au ویبپاڼې ته مراجعه وکړئ.